يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في محكم كتابه ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصلي على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات صاحب صدر گرامی قدر لائق صد احترام علماء کرام معزز حاضرین نننے دا اجتماع د تیرو یولس کالو پشان د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ضلع مردان سالانہ کانفرنس سے سنگ چھے نن لسم تاریخ دے تاسو چی سحر نن ناس چیے نو لس گھنٹے تاسو پورا کی دن کی دی نو سوک سوک چی زرد لل غواڑی لاس دے پورتے کی ماشاءاللہ عرض دا دے چی دا پیرا کانفرنس دا اللہ پاک دا سے کرم دے چی دا ربیع الاول پا میاش کرے آغا میاش چھے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ولادت با سعادت پکشے آغا میاش چھے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم درشتینی خوبونو سلسلہ پکشورو شوے دا آغا میاش چھے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا مکہ مکرمین مدینہ طیبہ تپکے ہجرت فرمائے لے دے او حغم یاشت چی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دے دنیا نبگی تشریف وڑے دے زکا زمونگ دا خاریان و پختانہ دا غم یاشتا بارا وفات وائی بارا نموراد دولسم تاریخ او وفات نمراد وفات مبارک یعنی دا حغم یاشت دا چھپا دولسم تاریخ بانے دا آقا نامدار محبوب گردگار شفیع المذنبین رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پکی دا مرگیز ہے کسکل دا اقبل شان سر مناسب نو دیمیاش کے دا سیرت جلسی کی دیمیاش کے دسیرت جلسی کی گی دغمیاش کے دسیرت محافل منعقد کی گی خدا خبر ازان سرئیو سائی چی دا لفظ سیرت او دا فن دسیرت دا کو دنیا پہ جندلے دے نو دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا منصب ختم نبوت دا وجن پہ جندلے دے محکل سیرت لفظ ہو نو علماء کرام تشریف فرما دی نکدا دا قدیم مصنفین و کتابون راواخلی
نو سیرت کتاب به صرف هغه کتاب ته ویلې کېدل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مغازی مبارک ذکر دی پکې. دا د محبوب صلی الله علیه وسلم دا ختم نبوت په توفیل باندې د محبوب صلی الله علیه وسلم سره نسبت لرونکې هر خبره چې دا اگر چه محفوظ شوا دے فن تا چھ دے اگر فن دا سیرت تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نامہ ورکڑے شوا. ربی وائس پر لیتا نو دگا موسمونو کی دا سپرلی پا موسم کے اللہ پاک پا دگا تامو عالمیانو باندے دا فضلو که دا کرمیو که دا رحمیو که چه روحانی سپر لے والا تاکا ادھا آغا ہستی ولادت با سعادت پا کیوشو چه رب کریم ارشاد فرمائی وما ارسلناک الا رحمت للعالمی نو تامو عالمیانو لپارا چه باعث در احمد ذات دغا میاش کے تشریف راڑا نو روحانی سپر لے رانا کائنات گھٹ گھٹ کے دا کائنات پا گھٹ گھٹ کے چه تاسے تا دا دین سپر لے خکاری مساجد دا تا آباد خکاری مدارس دا تا آباد خکاری خانقاہونا دا اللہ اللہ ضربون سر دا تا آباد خکاری دا دعوت و تبلیغ مراکز دا تا آباد خکاری دا ٹول دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا ختم نبوت فیضان دے مبارک شاہ مبارک ټولو دا مبارکی نه د خوخه ځکه ټولو جواب را نه کړ. مبارک شاه تاسو ټول د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت سپایان یی سوک سوک سپایي د لاس پورته کی نعره تکبیر تاج و تخت ختم نبوت تاج دار ختم نبوت مبارکی دا دی خبر دا چه قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتہ العالیہ نن ندرے و رز اڑان دے ملتان کے عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس کے دا ارشاد و فرمائل ہم عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے سپاہی ہیں. نو دا مولانا فضل الرحمن سے برونا شوئی دا مبارکی میں دار ما عرض که چه اللہ کریم ارشاد فرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین. دے علماء کرامون معذرت سرا بلکل دا دغا آیت مبارک دا شان نزول نا یو اڑختا سادہ الفاظو کتاسو تا دا خبر عرض کوم چی اللہ پاک پا دغا حصہ دا آیت مبارک کے دریسیزو نا بیان فرمائی لی دی ما کان محمدن کے نم مبارک ذکر فرمائی لی دی ولیکن رسول اللہ کے دا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کار مبارک کے ذکر فرمائے لے دے وخاتم النبیین پدے کے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مقام مبارک ذکر فرمائے لے عرض میں دا کو نم مبارک کار مبارک مقام مبارک ذکر دے او اغسو بیس کلن گمراہ کی گی چھے نم مبارک نہ خبر شی کار مبارک نہ خبر شی
مقام مبارک نہ خبر شی داستا سوڑان دے چی مفتی راشد مدنی صاحب دامت برکاتہ العالیہ دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دے فرمان پا حوالہ بانے دا دجالون تاسو تا معنا بیانولا دا دوکور کون کی خلق دا فریب ورکون کی خلق اغی ناگا کس دوکا نشی خوڑے فریب نشی خوڑے دا اغا پا دجل کی گرفتر دے نشی سوک چی دا نم مبارک نزان واقف کی سوک چی دا کار مبارک نزان واقف کی سوک چی دا مقام مبارک نزان واقف کی دا چی کم ناس دے دا زکا دوکا خوری چھے دے مقام مبارک نہ پیچھے دی مقام مبارک سر تعرف و تحاصل نہ دے زکا خو خاتم النبیین بانے تلفظ نشی کوے یو سڑے وائی میں نے قرآن پڑھی ہوئی ہے مذکر و مونس کے فرق نہ کئی خپلیم پتہ نہ لگی کنا نو تا سرنگ قرآن مجید لستے دے اللہ پاک پا قرآن مجید کے فرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین نو تا سنگ قرآن لستے دے چھے دا خاتم النبیین ٹکے نشے لستے زکی دا دجل نا گرفتار شا زکی پا فریب کے راغے کلن چھے راغلے اللہ و دا اللہ رسول سرے جنگ شورو کرے ولی آگا رمیش کمار چین دو اگر دغش سملے کے دا قرارداد نو پیش کرے چھے منگ اقلیتو نے چیو غیر مسلم چیو زنگ پا نامہ بانے دا دا شراب لے سنسو نمور کوئی سو کوئی اندو آئی او مسلمانانو دا آگے پا خبر بانے وقت کے نہ خودا لیسنسو نا ورکڑی شو دا اٹل دا اٹل دا اٹل دا ڈیوٹی فری شام دا شراب خرسولی شو شراب حرام نہ دے شراب حرام نہ دے اللہ پا قرآن کے حرام نہ دے گرزولے آقا پخپل فرمان کے حرام نہ دے گرزا والے اس چی سوک دا اللہ و دا اللہ دا رسول حکم خلاف ورزی کئی دے جنگ کئی او کنا کئی قرآن فرمائی آقا فرمان فرمائی دا وطن آئین فرمائی چھے مرزا غلام قادیانی او داغی منون کی سوک او دے والا لوی لوی مناسب ور کئی لگیا دا اس آخری خبر چھے کما مخی ترالا دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت مرکزی نائب امیر حضرت مولانا صاحب زادہ عزیز احمد صاحب دامت برکاتم العالیہ پریس کانفرنس کے دا ہوئے چھے اسنے دادا سٹیٹ بینک مینیجر رضا باقر چھے دے دادا قادیانے نو اگر دے مڈلے دا لاہوریانو نہ دے نو جنگ شورو کڑے کنے دے شورو کڑے ایو مملکت ہم او نپ وطن عزیز کے دے نوڑان دے سربراہانو گستاخ رسول چی چا باندے جرم ثابت شوے اگے ندے بری کڑے سوا ددنا پینزے بری کڑی دی آسیہ ملعونے بری کڑے دا عبدالشکور شکورے بری کڑے دے وجیح الحسن بری کڑے دے او دا اس دا یورپی یونین پا مطالبہ باندے خزق خاوند شگفتاہ
او دا آغا خاون دے چھ دے آغا بری کڑے دے دا دا اللہ و دا اللہ رسول سے جنگ نہ دے او کاف ایک ٹروڑی چھ مسجد پا نمبانے با وقف نشکے دے دا مدرسے پا نمبانے وقف نشکے دے دا خانقاہ پا نمبانے وقف نشکے دے دا دعوت و تبلیغ مرکز دا پارا وقف نشکے دے کو سوک وقف کئی ناول با اجازت اخلی او اجازت کے باغا دا دمرا والا دا دفترونو چکری ورکی چی دا بوائی چی ردازے وقف کولو نظمات توبا او چی چا دا ٹول مراحل چنی دا تیکڑن نبی اب کمیشنر یا ڈپٹی کمیشنر چی دے اغیل اربدا اختیاری چی کل دا مسجد مدرسہ خانقاہ دعوت و تبلیغ مرکز دی غواڑی نو دی بداو لکی چی دل تا کم مقصد دا پارا دا چھوڑ دے دا مقصد نہ پورا کی گی لہذا شیدو لیمشی خرسو لیمشی او دا آغی پزے باندے بلیو کار ہم شورو کولیشی نو دا اللہ و دا اللہ رسول سر جنگ دیو کن دے شورو کڑے دے دا دستاس و غلقو دا اہل ایمان دباو باندے دا ٹول وطن نے خبر محدود کا چاہ کم زیتا پارا اسلام آباد دبار بیا بل ایک تیرا وڑے دے سا بل ایک تیرا وڑے دے سا آگا ڈومیسٹک وائلنس پا نامہ باندے کورنی تشدد پا نامہ باندے اگر ستاو زما دا کور نظام غنڈ آگے سر ختمی گی او اگر دا اللہ و دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم قانون سر خلاف دے نو دا دا اللہ و دا اللہ رسول سر جنگ دے او کن دے نو دا ننا چھ ہر کس جاڑی سوک دا دنیا جڑا کئی اور سوک دا چھا دا دا دے نحوست دے چھے اللہ و دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنگ شور نو دوکا با سوک خوری سوک چھے نم مبارک نہ پی جنی دوکا با سوک خوری سوک چھے کار مبارک نہ پی جنی دوکا با سوک خوری چھے سوک مقام مبارک نہ پی جنی نمس دے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاسو سڑو کے دے چاپلار سنم دے محمد لکٹولوائے سنم دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم معذرت ما اول کڑے دے خجی رب کریم دا لفظ محمد دا سن جوڑ کڑے دے دا اللہ پاک استعین توائی حمد دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استعین توائی نعت دا صحابہ کرام و دا اہل بیت عظام و استعین توائی منقبت او دا شاہان و دا نور و خلق و تعریف توائی قصیدہ دا حمد لفظ دا سے دے چی جا خاص دے چاپ ہو رہے دا حمد لفظ دا سے دے چھے دا خاص دے چاپ ہو رہے حمد سمانا دا اللہ استعینا حمد سمانا اللہ استعینا اللہ کریم خپل حمد سرا خپل استعین سرا دا خپل مینی و دا محبت می مولا گول محمد جوڑ ولی زکچ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم لرا دادا اللہ دا استعین کم کلمات عطا کڑی شوی دی او عطا کی گی با آغا کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سر سوک شریک نشتا سوک شریک نشتا آقا ارشاد فرمائی دا معراج پشپکے کلچ رب کریم تا نزدے شما رب کریم نزدیکت بیان فرمائی پخفلا قرآن مجید کے ارشاد فرمائی فکان قاب قوسین
اعلی او ادنا نو پدغه مقام کې محبوب صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمای چې الله پاک ما ته د خپل حمد او د خپل ستاینه داسې الفاظ القا کړل داسې الفاظ وحی کړل چې دین وړاندې ما ته نو عطا کړی دین وړاندې چاہتا نو کتا کړی اغه الفاظ اوس هم مونږ په مانځه کې وایو زکه ویلې کېږي چې الصلاۃ معراج المؤمنین اغه الفاظ د استاینې چې دی اغه دادی چې التحیات لله والصلوات والطیبات دا خود محبوب صلی الله علیه وسلم د ژوندون مبارک کی صدا د عالم دنیا کی صدا د معراج د شپې کی صدا آقا ارشاد فرمای صلی الله علیه وسلم چې روز آخرت کے یعنی دا محشر پا میدان کے کل چوالا امتون چرے اغبا انبیاء و رسولنا دا سوال کئی چې دا رب کریم پا حضور کے دا درخواست کئی دا شفارس کئی چې اوس حساب کتاب دی شورو شی زکا چې دا سختی مونږ نشو برداشت کولے زکا چې ار سڑے بخ پلو خولو کے ڈوبوی ار سڑے بخ پلو خولو کے ڈوبوی دا زمونږ د پختنو محاوره دا چې کم سڑے ډیر په تکلیف کی دا غی متعلق کو سوک تپو سکی چې دا د فلانی سا حال دے نمونگ لنڈ خبر و تا دا کو چې پخ پلو خولو کے ڈوب دے محشر پا میدان کے با ہر یو کس چلی خپل خولو کے با ڈوبی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی دچا خولا با ددی گٹو پوری وی دچا خولا با دد پنڈے پوری وی دچا خولا با دد زنگون پوری وی دچا خولا با ددی ورانون پوری وی دچا خولا با دد نام پوری وی دچا با سینے پوری وی دچا با سٹ پوری وی آو دچا خولا چھ دا دد پخلک با دا سوی لکد اس پخلک کیزا کیسا پیچ نہیں سشیوی نما ما وا کی ویلے وے کنا کیسا آغا دا اس پنے آغا رات تا ہوئی چھ دوڑا خونو کی سورے وی او واگی آگے سر تڑ لی وی نو چھ کل آگے لزور ورکی نو دا اوس پر چې دا دغه وحکو سره چې دی جنگیږي زور و ترسی داغه ځان ځان ل چې دی شان دی کله روانولو د پاره راکاږي او کله درولو د پاره راکاږي او کله په تیزولو د پاره راکاږي خو اس پوهیږي پښتون نه پوهیږي چې کیزه څه ته وایي ارس کو نو آقا ارشاد فرمائل صلی اللہ علیہ وسلم چی دا خلوے والا پا دے اخکو پا منس کی دا سوی لکد اس پا خلکی قیزا فرمائی دا ٹول باندی با گرزی آدم علیہ السلام لورزی نوح علیہ السلام لبورزی ابراہیم علیہ السلام لبورزی موسیٰ علیہ السلام لبورزی عیسیٰ علیہ السلام لبورزی ہر ہر پیغمبر بوتا دا ارشاد فرمائی دا زما کار ندے دا زما کار ندے یعنی دا رب حضور کے نن ورز دا سفارش کول چی دی دا زما کار ندے آخر کے جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بہت فرمائی دا زما کار ندے دا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کار دے دا غب خدمت کی حاضر نو آقا ارشاد فرمائی دا خلق با میا ماتا دا سفارش درخواست کئی دا شفاعت درخواست کئی دا گور شفاعت کبرا دیکھا دیکھے منون کی او نمنون کی ٹول شامل دی دیکھے منون کی او نمنون کی ٹول شامل دی ٹول لرا فیدہ رسی ٹول لرا فیدہ رسی زکا چھے اللہ سے ارشاد فرمائی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تمنے لے گلے تمنے استولے مگر تام عالمیان دا پار باعث دا رحمت دل تبہم چھے محشر پا میدان کے منون کی او نمنون کے چھے ہر یو کسبہ دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دغا رحمت عامنا چلے اب مستفید کی گی نو چکلا اگوی دا آقا پا خدمت کی حاضر شی او عرض کی دا شفارس دا پارا نو دا الفاظ و انتخاب کئی دا الفاظ و انتخاب کئی خیار خلق دا خو الفاظ و
انتخاب کړ مونږ خلقم چې چاته شفارس د پاره وایو د یو کار متعلق نو مونږ وایو چې الله به کوي او ته به کوي دا غلطه ده الله به کوي او ته به کوي دا غلطه ده کوي څوک الله امون خلق سوای په الله بشي او پتا بشي نو دا مو غلطه ده همداسې یو عاجز بنده ته شینشا ویلم غلط دی شینشا صرف هغه دی شینشا صرف هغه دی نو څه به وایي یا محمدو اے محمد صلی الله علیه وسلم انت رسول الله تدا الله رسول صلی الله علیه وسلم و خاتم الانبیاء او د انبیاء او خاتم سوچکا د دنیا کې د دنیا کې چې رب آیت نازلین سفرمای ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین نو درې سیزونه پکې ذکر کړی دی یو نم مبارک بل کار مبارک بل مقام مبارک او الت محشر په میدان کې محشر په میدان کې څوک چې سفارش کولو د پاره درخواست پیش کړي نو هغه یا محمدو نم مبارک انت رسول اللہ کار مبارک و خاتم الانبیاء مقام مبارک ختم نبوت تذکرے ہر زے کی دی ختم نبوت تذکرے ہر زے کی دی کہ آغا کل سنو کلا سنو نو آغ وقت کی هم دا تذکرے وے کلا سنو آغ وقت کی هم دا تذکرے وے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا تذکرہ کے صدے اڑمبے دے تذکرہ کے صدے اڑمبے دے ارشاد فرمائی کنت اول النبیین فی الخلق عزب انبیاء و رسول کے چلے با اعتبار دا تخلیق سرر اڑمبے ما نو چکلت سنو رب کریم دا اغختل چزخ پل ذات مبارک او خپل صفات مبارک چلے دا آغے تعارف دا پارا مکلف مخلوق پیدا کم نو رب کریم ٹول نوڑان دے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تخلیق فرمائے لہ زکاہ کا ارشاد فرمائی کنت اول النبیین فی الخلق اول النبیین فی الخلق دا تخلیق چرے دا دا نور نبوت تخلیق دے دا تخلیق چرے دا دا روح مبارک تخلیق دے آقا نچا تپوس کو آئی کن صلی اللہ ہو علیہ وسلم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہتا پوسکو اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سے دا پارا دا نبوت کلا واجب شو ارشاد فرمائی زا آغا وقت ہم دا اللہ نبی و مچلا آدم علیہ السلام ابو او دا خٹو ترمن زو یعنی وجود اتھر لانو جوڑ خاکی وجود اور ارشاد فرمائی یو بل روایت کی چیزا آغا وقت ہم دا اللہ نبی وم چی آدم علیہ السلام لا دا جسم و دا روح ترمن چو مراد دا دے چی دا تخلیق آدم نوڑان دے زد اللہ نبی وم صلی اللہ علیہ وسلم نو عرض میں دا کہو چپ دے عالم دنیا کے قرآن درے خبرے کئی اما غا درے خبری شیری اگا پا دے عالم آخرت کے پا مہدان محشر کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تا طلب تا سفارش کولو والا خلق کئی اگر آدم علیہ السلام چی دے دنیا تا تشریف راوڑو دنیا تا تشریف راوڑو نوڑان دے جنت کے پائے دلے دے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نم مبارک سر پائے دلے دے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کار مبارک سر پائے دلے دے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام مبارک سر پائے دلے دے لکا چھے دا آقا فرمان دے دوں پہ آقا فرمان دے دوں پہ دا خبرہ یاد ساتھائی چرت دا حدیث مبارک ذکر راشی نو تاس بداوائی چھے دا آقا فرمان دے دوں پہ ایمان دے زکا چھے اس پہ سوشل میڈیا بانے او پٹے ٹی وی چینلو بانے چھے دے دا سے کسان چھے دے اگا سرکار دا آگے سرپرستی کئی چھے آگوی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث مبارک نے انکار کئی لکا جاوید غامدی نو دا آقا فرمان دے زنگ پہ
ایمان نو آقا سے ارشاد فرمائی فرمائی دا جناب آدم علیہ السلام پدغا وجود اقدس باندے پدغا مبارک جسم باندے دا دخے اگے نوالا بلا تشبیح دا ترگسا اگے پورے چھدے دا دوڑا اولو پا منس کے دوڑا اولو پا منس کے چھدے دا عبارت مکتوب سا محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ و خاتم النبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے او خاتم النبیین دے آدم علیہ السلام تخلیق کی گی سرا نم مبارک دا آقا سرا کار مبارک دا آقا سرا مقام مبارک دا آقا سرا صلی اللہ علیہ وسلم نو اس منگا دا پینفلیکس دا ختم نبوت لگو پدے دنیا کے مساجدوں کے عیدگاہونوں کے مدارسوں کے خانقاہ ہونو کے دا دعوت و تبلیغ مراکز و نہ باہر او پوچوکونو کیو زے پزے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا نم مبارک و دا کار مبارک او دا مقام مبارک رب اشتہار چولولے دے دا خپل محبوب جناب آدم علیہ السلام ابو الانبیاء ابو البشر خلیفہ خلیفہ فی الارض پملا مبارک باندے او دا اشتہار گرزی دلی اول پا جنت کے دے دا اشتہار گرزی دلی اول پا جنت کے دے او بیا اللہ پاک دا کرم کا چکل اخپل مشیت سر موافق دے دنیا تا دے زمکی تے آدم علیہ السلام را نازل کا نبیا تاو زمان دا خوش قسمتی دا چی سر زمین ہند باندے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم قد دا آدم علیہ السلام قدمونا لگی دلی دی نو سوچ چکا سوچ سوچ چڑمبے دا نم مبارک او دا کار مبارک او مقام مبارک اشتہار ستاو زما سیما کے چلے دلے حرمین ترستو تلے دے عرفات پا میدان کے چے مور بی بی سیدہ حوا رضی اللہ تعالی عنہا سر ملاقات چوے دے اگر رستو خبری دی نو چھ سر زمین ہند نہ چرے اگا حجاز تا تشریف اوڑی نو پدے ٹول اللہ ربانے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا نم مبارک و دا کار مبارک و دا مقام مبارک اشتہار چلولے نو چھ کلا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دگا سفارش طلبگار و خبر منی او دا اللہ با حضور کے سفارش کئی نو آقا ارشاد فرمائی زبا دا اللہ کریم دا عرش نلان دے اللہ تا بسجدہ ریز شا دا خپل جبین نیاز چرے اب اللہ تا بسر بسجود کم او دا طویل سجدہ چدا دیکی وزد اللہ استایا نکم دیکی وزد اللہ استایا نکم او اللہ کریم پا دگا سجدہ کے ما تا دخپل استایا نے ما تا دخپل حمد دا سے کلیمات با وحی فرمائی چی دین اوڑان دے بیچاتا نی فرمائی دے محمد قول دے چا کار دے دا آقا کار دے وائے کنا صلی اللہ علیہ وسلم اور روز محشر روز محشر جنڈبا یوئی جنڈبا یوئی آ جنڈبا کمائی آقا ارشاد فرمائی دا وار انبیاء و رسول سرد اخپل امتنونا زماد بیرگو دا جنڈے لاندی با ولاری او زماد بیرگو دا جنڈے نامد لیواء الحمد دا اللہ دا استائن جنڈا نوچے اللہ دا استائن جنڈا دا چا سرد دا اللہ چخپل کلام پہ نازلی نڑمبے لفظم داغے حمد دے الحمدللہ رب العالمین نو آغا ہستی سرا چرے بس صرف اخپل حمد سرا دا اخپل امین می میں یوزے کھڑے دے محبت می میں یوزے کھڑے دے مردان والو خلقو ستاس پا مردان کم می مشتا دا ٹول جلوہ چتا تخکاری دا ٹول دا میم دا
अल्लाह जात माजिद दे मीम दे, अल्लाह जात चिरे माजिद दे मीम दे, अल्लाह जात चिरे मजीद दे मीम दे, अल्लाह जात मुही दे मीम दे, अल्लाह जात मुमीत दे मीम दे, अल्लाह जात मुब्दी दे मीम दे, अल्लाह जात मुईद दे मीम दे, अल्लाह जात द ज़ालिमान न इंतकाम अख़िस्तो द पारा मुंतकिम दे मीम दे। महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले अगर मशहूर।